دا رب العزت دا رضا حاصلولو دا نبی کریم صلی الله علیه و سلم دا سپیڅل سنتو دا بیا را ژوندۍ کولو او دا ثوابونو دا ترلاسه کولو په موخه دا ذلحجه په لومړنیو لسو ورځو کې مسنون تکبیرات ولولي. الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله لا درينوي يا بيت سبي